السلام عليكم. نن د ټریډر ټاکس اتلسم ویډیو ده. ټریډر ټاکس اتلس ویډیو کې کته وګوره شاته کمر سیګنل ور کړی کم اس کم دولس دیارلس ټیپیانې هیټ سوي دي او انور یا سټوپ لوس هیټ سوي دي یا بریک ایون سوي دي، لیکن درلسه څه زیات ټیپیانې هیټ سوي دي. در هغه در مخه در ګردو در مخه د پرون په ویډیو کې پرون چې موږ د بای سیګنل پر ټویټر شیر کړی هغه خو موږ کلوز کړي د ټیپ د سټوپ لوس د ایټېدو در مخه ریزن ولې چې رینجنګ و موږ بای درته واخلې په ګوډ کې موږ بای درته اخیستې دي او رینجنګ یې وکړي درته موږ کلوز کړي ټریډ سټوپ لوس مې درته. لیکن د هغه بعد چې ما کومه ویډیو جوړوله ما درته درته ویل چې درته ټریډ واخلې د سیل ټریډ درته سټوپ لوس دغه او په سټیک پروفیټ دغه ون بای ون هغه هم دا دی رایټ کړی دي. دا زموږ د ټریډر ټاکس د اتلس ویډیو کې وګورې دولس لس دا رقم ټیپیانې هیټ سوي دي او نور چې دي یا به بریک ایون یي لږ څه دوه درې به بریک ایون یي دوه درې به سټوپ لوس هیټ سوي. ریل ټایم ډیټا پر ټویټر باندې زه چې ټریډ اخم دوه درې منټه در مخه انالایسز او شان شیر کوم او پر یوټیوب باندې په تورې ثبوت پراته دي. نن زه د ټریډر ټاکس نن یو ډېره زبردسته نوی مطلب اکسپیکټیشن یا دا رقم پرډکشن چې دی په هغه دا ویډیو کې کوم. اوس د مینټرشپ زه کله کله یې لږ څه خلاف یم وجه چې شته اوس چې کوم خلک دغه ویډیو ګوري مطلب دغه د په مطلب د ټریډر ټاکس د پنځلس یا د دیرلس یې ګوري دغه ګوړ چې کوم مومنټم درته شروع کوي دغه ګوړ چې کوم مومنټم درته شروع کوي مطلب د دازې څه د سی پی آی ډیټا شاید پر دازې راغلي مومنټم چې کړته درته شروع کوي د دا ورځې څه هر ورځ زه دا اکسپلینوم چې نن چش کیږي نن چش کیږي ټریډ موږ واخو نه واخو لیکن زموږ د سوینګ ټریډ هغه آیډیاوې چې دي هغه بالکل کریکټ دي. د دازې څه مارکیټ چې څنګه لوړه ولاړي بیا موږ پرډکشن شروع کړي چې دا مارکیټ درته ریټریسمنټ پر دازې باندې موږ ورته ریټریسمنټ کوي بیرته ځي پرون موږ وله اوس ریټریسمنټ داسې معلومیږي کله ختم چې سلو اوس موږ ځو و بای خواته ګرده شان موږ دا رقم مطلب سلسله را روانه ده. اوس که دغه شی دغه ویډیو تقریبا یو دوه میاشتې بعد هم یو سړی ګوري دغه سر نه پخلاسیږي ولې چې په دا ویډیو کې ما فنډامنټل هم ورسره کمباین کړي دي فنډامنټل ما کمباین که ځکه زه پر بای ټرینډ او پر دغه شانو باندې دا رقم دغه یم اوس که زه په منټرشپ یا په دی شي کې زه ور وښوم یو چاته منټرشپ کې یو ویډیو یو کورس کې چې هغه ته منټرشپ لاسی دی هغه کېږي په کورس کې چې ته ور وښې هغه د ریل ټایم ډیټا نه یي هغه زړه ډیټا یي دغه اوس پنځه اوس ګوره کم سړی چې دغه پنځه تیرې پنځه ټریډر ټاکس ویډیو یې ګوري د داسې څه موږ دغه ویکان جوړ شو موږ ول دا رقم ریټریسمنټ را روان دي هر شی روان هر شی به طور ریکارډ به طور ثبوت پروت دی. دا اتلسمه ویډیو ده که ته یې د څوارلس دیارلس شروع که ویډیو یې ګور هر شی په ثبوت سره پروت دی چې موږ ول دا به اوس دی کېږي دا به دی کېږي دغه شی چې ته په کورس کې روشه بعد کې فنډامنټل یا د مارکیټ انوایرمنټ چینج سي هغه بیا کار نه کوي هغه بیا وای کورس خراب دی یو دی شی ځکه یې لږ څه زه داسې ځان شکي په دا کورس په دا معامله کې بوله. نن راځو موږ خپله د ټریډر ټاکس یو دغه کوو لیټ می جست لو کوالیم لږ څه زه کمزوري کم وایسونه را روان دي وسه ایسو نو وس نن چې موږ ورته ګورو پرون موږ د دازې څه ویلي چې لږ څه ختم سو کلوزینګ مو لوړه وسو نن چې ته راسې مارکیټ د پرون ډیلي ټایم فریم کینډل ته ګورې هغه یو دغه کینډل سټیک پیټرن دی یو
یو ډیر زبردست نوم یې زما سه ایر سو حالانکه ما کنډل سټیک پیټرنانو ویډیو جوړ کړی دی پرپر زما ایزده ونومان لیکن اصل کې په تیوري و په دغه ته سر خلاص که بیا نوم نه دخ کیږي دا انورټډ هامر دی که کم کنډل دی لیکن دا یو سترونګ ساین د بولیش دی چې پر سپورټ جوړ سي اوس دا آیا سپورټ دی که نه دی دا درته جوړ سوی دا پریویس ریزیسټنس بلکل خاص پر هغه ځین نه دی جوړ سوی لیکن موږ په یو ټرین کې یو موږ ورته ویس چې دا د پریویس ریزیسټنس چې دی د دې باندې جوړ سوی دا یو ساین دی او بس موږ هغه ته نه ګورو یا ساین دی یا چیش دی موږ سمپل دا وایو چې دا د پریویس پرون ورځ چې وله هغه بایران زورور و بایرانو کلوزینګ وکړي بایرانو چې کلوزینګ وکړي نن درته ډبل باټم جوړ سو نن درته ډبل باټم دادی جوړ سو اوس دا ډبل باټم دون جاندار ډبل باټم نه دی او څنګه چې اوس دغه ایریا دی بریک اوټ کې مطلب مارکیټ چې دی دغه ایریا دی مارکیټ بریک اوټ کې د داسې صدا بریک اوټ کې یو وارې لا دا دی بریک اوټ کې بیا موږ د بای ټرند کنفرم سو بیا درته ته په پټو سترګو ټریډ اخته یې درته کې سټوپ لوس کړی دغه که بیرته بل ټرند چینج دی هغه صحیح دی اوس بای ټرند درته کمپرمایشي ولې زموږ هغه د ټرید ډایرکشن په ویډیو کې چې کوم موږ رولونه د ټرند هغې ویلې دي هغه یې ګرده اوس تقریبا راپیل کړه یو ډبل باټم زما خواهش دا دی مارکیټ نه اوس ګوره یو خواهش یو ته زور وکړي زما خواهش دغه و چې لږ څه درته ویک لاندې جوړ کړی بیرته کلوزینګ یې لوړی کړی اوسی و لیکن هغه یې نه وکړي نو زما خواهش باندې نه سو جوړ اوس زما خواهش دغه دی چې مارکیټ در دې لوړه کلوزینګ وکړي چې در دې لوړه کلوزینګ وکړي ریټرسمنټ د دغه لیول یا اس د یو لیول هغې وکړي لوړه ولاړ سي موږ د بای ټرند کوم چې زه د څو ورځو سره په ټریډر ټاس کې وایم موږ باره د ډیلي ټایم فریم کرکشن پرسو در څو پورې چې بیا دغه لیول ته نه یي دغه لیوله پورې بیا زموږ د سوینګ ټرید یو ټرید مطلب د بای هغې دی اوس که دا چام اوسي درته یو ته ټرید واخی درته ته ټرید واخی ستا سټوپ لوس د داسې څه ونیسه درته مطلب 260 250 پیپل سټوپ لوس او پس ټیک پروفټ 300 پیپل ستا ټیک پروفټ د سیکنډ د درته راځي دا هغه د سوینګ ټریډر ایډیا دی صحیح سو دا خو هغه سو وس موږ د نن ټریډ اخو نن موږ تر معلومه ده چې موږ بایس د پرون ډیلی کینډل کلوز شوی د بای هغه دی نن موږ د بای ټریډ اخو د بای ټریډ چا خو رازه اوس موږ خپل سپورټ او ریزیسټنس ډراکو زموږ سپورټ دغه دی او ریزیسټنس دغه دی اوس چې دا زموږ ریزیسټنس دی دا زموږ ریزیسټنس دی درته تورته کته یې دغه ریزیسټنس چې موږ مارکی آیا یو کینډل در دې لوړه کلوز شوی دی د ام 13 هغه در اوسه پورې نه دی کلوز شوی ام 15 کلوز شوی به شاید و کلوز شوی دی وس ام 15 چې کلوسلو دغه بعد خو به موږ د بای ټریډ اخلي لیکن نه موږ د بای ټریډ ځکه نه واخلي ځکه چې درته زموږ سره یو بل ریزیسټنس دی مارکیټ کې دا ریزیسټنس د داسې دی اوس صرف هغه موږ نه مارکو دا ریزیسټنس درته مارکو د دې دا ولې در داسې پر ریزیسټنس نه مارکو هغه بیا یو بل دغه دی دغه و اخوا ته زموږ سره یو بل ریزیسټنس دی در دې لوړه ریزیسټنس دی اوس مارکیټ که در دې لوړه کلوزینګ وکړي موږ بالکل درته خلک ورته ویی سي یا هغه نه مطلب باره زموږ سره رینج ستا د مارکیټ هغې وویشت اته ویشت پیپه اته ویشت پیپه دونه نه دي چې اوس ته ټرید واخلې په دا مارکیټ کې اته ویشت پیپه دونه نه دي چې ته ټرید واخلې اوس ولې چې آلرېډي موږ دونه مومنټم کړی دي اوس زما ټرید ایډیا وي زه ټرید چیرې اخم یا دې وساتې دغه اوس ټرید چیرې اخو ټرید سمپل اخو ډیټا را روانه ده نو صحیح سو ډبل ګډولر موم هو نیو هوم سیل دا دونو افیکټ به زه چاو نه پروکي سمپل مارکیټ در دا لوړه کلوزینګ د ام 13 هغې وکړي چې کلوزینګ یې وکړي هغه بریک اوټ کوي بیا موږ ټرید اخو لیکن
یو خبره ته یاد وساته، الریډی موږ مومنټم د پری نیویا لندن مومنټم الریډی کمپلیټ کړی دی. درته کېدای سي یو پیک بریک اوټ وکړي، کله څنګه چې درته یو واری لا وکړي صحیح شو، درته چوکې بیرته مارکیټ لاندې راکړی. ولې موږ الریډی دونه مومنټم کړی دی، نو اوس به ایډیا وي موږ څه کوو. درته چې کوم موږ ټریډ اخو هغه ته به دا رقم په دیانس په مطلب په ډېر غور و فکر سره ګورو. بل د بای ټریډ، د بای ټریډ انتظار ورته وکړه چې مارکیټ درته راغلی، چې درته مارکیټ رالی درته یو څه دا رقم شی جوړ کړي، یا وه تا ته کمپرمیشن درکړي د بای ټریډ واخه، دا اول ټیک پروفیټ کښېږده. دا د انټرا ډی د بای ټریډ زموږ ټریډ شو صحیح شو. دا د نن ورځې دي، واجه هر شی ما اکسپلین کړي. ولې موږ یو وارې د ډبل زموږ قصره کې تاغه کانی لکه موږ بایس بولیش دي، بایس مې بولیش دي، یو ټریډ موږ درته نه سو اخته کولی، ریزیسټنس درته نږدې دي. درته که کلوزینګ وکړي درته ټریډ راکړي، بل ریزیسټنس راته نږدې دي. در دې لوړه که ټریډ راکړي هم موږ به ډېر سوچ غور او فکر به کړو. وجه دغه ده چې ولې چې درته مارکیټ الریډي دونه مومنټم کړی دی، په دوې ګنټې کې تقریبا دی کللی دی دوه یو سل شل پی په یو سل دوه سو پی په یو سل شل پی په دی الریډي دونه کللی دی، یو سل سلروش پی په دی الریډي دونه کللی دی. اوس ایلرس اس پوسیبلیټی دی دی چې مارکیټ ایلرس لاندې راسی درته ریټرسمنت. اوس ګوره دا ار دا ځای شرط نه دی چې درته ریټرسمنت شو کی، ریټرسمنت درته هم درته هم دی ری اکومولیشن. اوس ګوره سیمپل وروره، خلق ری ډیستریبیوشن ری اکومولیشن ار شی ورته وایي، لیکن درته موږ ورته وایي چې سپورټ جوړ کی. درته ری اکومولیشن شروع کی بیرته روان دی، مارک اپ مارک داون، مارک اپ مارک داون، هغه ګرده دغه سیمپل هر شی چې دی سیمپل اکشن. راځو جی جی ات جی جی کې ورته ګوره وروره، یو شی نه څه زموږ د بیری شو دغه رقم مارکیټ کې نه بای ستا نه سیل ستا، موږ ته یو څه نه دی را معلوم چې بای چیرې کو. البته بای در دې لوړه جوړیږي، در دې لوړه بای چیرې جوړیږي، درته در دې لوړه بای واختی مارکیټ بیرته ته ټیک پروفیټ چې دی ټیک پروفیټ د دې بای هغې ته درتیږ دی سه یو سلو اتش پته شپږ سوه، یو سلو اتش پته شپږ سوه مارکیټ د دې سه لوړه بای ورته وګوره، یو سلو اتش پته مطلب دېش پې په راځي، دېش پې په که په دې باندې ارزي د ټریډ اخیستلو باندې واخته، د هغه بعده بیا چې دی بیا راځي پنځوس پې په تقریبا راځي، هغه بیا ښه ټریډ دی د دې لوړ. لیکن د سل د پاره ټریډ چې دی بالکل اول فرسټ درته به دی دې کلوزینګ کړي، د هغه بعده دا ټارګیټ دی کېدا کلوزینګ وکړي موږ هغه د سل ټرینډ کوم چې زما خواهش دی چې دغه کرکشن وسي در داځي پورې اسي ول دروش پته هغه به ډېر ښه خونه کړي. دا ګړی زما اوستي د خدای په امان، الله حافظ. په دعاو کې مې یاد ساتئ.